السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته د الحیات یوټیوب چینل درنو لیدونکو اوریدونکو تاسو ته بیا د الحاد د سیریز دویمه ویډیو ته راغلاست پایو په دغه ویډیو کې به ان شاء الله موږ تاسو یو څه فلسفه څیړو ترڅو دغه فلسفه د خدای تعالی د وجود سره لینک کو هغه ته ارتباط ورکو او ځان ته قناعت ورکو چې الله تعالی شته او که نشته او بیا دغه قناعت نه په استفادې سره هغه خلکو ته چې د خدای تعالی د وجود نه انکار کوي هغه ته قناعت ورکړی شو. نو په دغه ویډیو کې به ان شاء الله موږ تاسو د علت او معلول په دلیل باندې فکر کوو، په هغې به غور کوو، په هغې به بحث کوو. یعنې د علت او معلول دلیل څه شی دی او د خدای تعالی د وجود سره د هغې ارتباط څه دی. همدارنګه د ابن سینا هغه ویش، ابن سینا یو مشهور فلسفي تیر شوی دی د 980 څخه واخله تر 1030 کلو پورې په دغه وخت کې دی ژوندی و او د خپل کار کړی دی، یو مشهور فیلسوف و. دغه هغه ویش چې موجودات یې په طبقو باندې ویشلي دي هغه به یو څه رڼا پرې واچوو، هغه به وڅېړو تر څو وکولی شو ځان ته قناعت ورکړو چې خدای تعالی شته که نشته. او همدارنګه کله چې موږ ځان ته قناعت ورکړی شو نو په دې به وتوانېږو چې یو لا دینه بېدینه انسان هغې ته قناعت ورکړی شو، د الله تعالی دین ته یې سخت کو، د الله تعالی ته یې هغه سره چې ده ته الله سبحانه وتعالی ورکړی دی هغه الله طرف ته مایل کو، الله طرف ته یې په رکوع کو. نو په همدغه اساس باندې دغه ویډیو تاسو لپاره جوړیږي انشاءالله او تاسې تر اخره او تر پایه پاتې شئ، ویډیو تر اخره وګورئ انشاءالله، ډېره فایده به مو کړې وي. د علت او معلول دلیل څه شی دی؟ د علت او معلول دلیل نه دا واضحه ده چې هر شی، هر تخلیق شوی شی خالق لري. سوال دا دی چې هر تخلیق شوی شی خالق لري نو دا لړۍ خو الله سبحانه وتعالی ته رسیږي. پس د الله سبحانه وتعالی خالق څوک دی؟ مثال یې در کوم، دا موبایل دی د ماشین په توسط باندې تخلیق شوی دی، صحیح ده؟ ماشین چا تولید کړی دی؟ ماشین انسان تخلیق کړی او تولید کړی دی. همدارنګه سوال دا پورته کېږي چې انسان نو چا پیدا کړی دی؟ انسان د الله تعالی په واسطه باندې پیدا شوی دی. اوس اخري سوال او ډېر خطرناک سوال چې ډېری مسلمانان، نور مسلمانان په دې باندې کفر ته هم رسوي او دا غلط کار دی. یو انسان که یو سوال وکړي، یو مسلمان ته دغه حق دی چې سوال وکړي، ځان خاني کړي. که چېرته یو څوک دا سوال وکړي چې خدای تعالی نو چا تخلیق کړی دی، هغه ته په قراره قناعت ورکړل شي، نه دا چې هغه په هغه باندې دواره ټاپه ولګول شي چې خو نقصد خو د ایمان نه خلاص شوي. نه، نو دا سوال طبیعي ده، سوال راپورته کېږي چې نو الله تعالی چا پیدا کړی دی؟ بیا الله تعالی د چا په توسط پیدا شوی دی؟ ځواب د دې دا دی چې الله تعالی پیدا شوی نه دی، الله تعالی تخلیق شوی نه دی. دا تعریف د موجود تعریف، یعنی د مخلوقاتو تعریف په الله تعالی باندې لاګو کېدی نشي. الله تعالی مخلوق نه دی، الله تعالی خالق دی، خالق مطلق دی. صحیح ده چې انسان تخلیق کوي، انسان یو شی جوړوي، خو انسان خالق مطلق نه دی. صحیح ده؟ ماشین نه یو شی راوځي، ماشین یو شی جوړوي، ماشین یو شي ته تخلیق ورکوي. اصل کې په تخلیق او جوړولو کې فرق دی، هغې ته نه ځو، هغه یو څه حساس بحث دی. خو دا به ووایو چې خالق مطلق چې دی هغه الله سبحانه وتعالی دی. صحیح ده؟ انسان خالق مطلق نه دی. د الله سبحانه وتعالی اراده کن فیکون، شه نو موجود بشي. دغه ځای کې فلسفې والا او هغه څوک چې د الله تعالی د وجود نه انکار کوي هغوی دغه ځای کې سهوه کوي، دغه ځای کې تیر وځي، د مخلوق تعریف راخلي د الله تعالی په وجود باندې هغې ته مطابقت ورکوي. الله تعالی مخلوق نه دی، پیدا شوی نه دی، یاد لرئ. دې لپاره بهترین دلیل سوره اخلاص کې بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قل ووایه هو الله احد، الله تعالی واحد لا شریک ذات دی، الله الصمد، الله محتاج نه دی چاته، لم یلد ولم یولد، نه دی د چا نه پیدا دی نه ده نه څوک پیدا دي. پس په دغه ځای باندې زموږ مسله ټول راغونډېږي. د معلول، د علت او د معلول دلیل دلته د الله تعالی په وجود باندې هغه نه پټ کېږي، هغې ته مطابقت نه ورکول کېږي. د علت او د معلول دغه دلایل د مخلوقاتو لپاره دي. زه مخلوق یم، زه یو چا خامخا پیدا کړی، زما خامخا یو تخلیق کوونکی شته. دا موبایل مخلوق دی، پیدا شوی دی، جوړ شوی دی، د دې خامخا یو خالق شته، هغه څه دی؟ انسان دی، ماشین دی. خالق مطلق بیا څوک دی؟ دا ټول شیان چا پیدا کړي دي؟ دا الله سبحانه وتعالی پیدا کړي دي. او راځو د ابن سینا هغه ویش ته چې هغه موجودات په دریو طبقو باندې ویشلي دي. اوله طبقه ممتنع الوجود موجودات، دویمه طبقه ممکن الوجود موجودات، دریمه طبقه واجب الوجود موجودات.
دا هر یو په خپل خپل ځای باندې څېړو. ممتنع الوجود موجودات څه معنا؟ یعنی دا هیڅ امکان نه لري په طبیعت کې چې دغه وجود دې منځته راشي. مثال یې در کوم، که یو سړی دا خبره وکړي چې دایروي مربع، دایروي مربع نو څه معنا؟ مربع د ریاضي هغه شکل دی، د هندسي هغه شکل دی چې څلور واړه ضلع سره مساوي وي. یو شی چې داسې یو ضلع دغومره وي، بل هم دغومره وي، بل هم دغومره وي، بل هم دغومره وي، دې ته څه شی وایي؟ مربع. که یو او دایره دغه شکل لري، ګرد شکل لري دایره، دا ساعتونه دي دیوال باندې چې موږ تاسو چسپوو، دا غټ دیوالي ساعتونه، په دې کې اکثر دا ګرد ساعتونه راځي، دغه ته دایره ویل کېږي، سرکل. صحیح ده؟ که یو څوک دا ووایي چې سکویر سرکل یا دایروي شکله مربع، نو دا به موږ دې ته رسېږو، دې ته د سړی لیونی شوی دی. دایروي شکله مربع نو څه معنا؟ دا هغه موجود دی چې تر اوسه په کائناتو کې نشته. هغه ابن سینا دا ویش دغسې کړی دی، خپل حکمت دی، وروسته به انشاءالله دې ته اشاره وکړو. دویم، ممکن الوجود موجودات. ممکن الوجود موجودات څه معنا؟ چې په عین وخت کې هغه نش هم کېدلی شي او شته هم کېدلی شي. مثال موبایل دی، دا په عین وخت کې هم دا اوس دې ته زه اور اچوم، دا ایره ایره کېږي، ختمېږي، پلاستیک دی. کومه اوسپنه چې دغه راخلم څټکې ورته نیسمه، هغه ختموم، راغونډوم، اشتهار تومه. صحیح ده؟ دا په عین وخت کې د وجود نشت شو، ختم شو. همدارنګه په عین وخت کې موږ دا هم کولی شو چې لاړ شو ماشین کې مواد واچوو دی او په یو منټ کې په زرهاو موبایلونه، په سلهاو موبایلونه موږ جوړ کړو. صحیح ده؟ نو دې ته ممکن الوجود موجودات وایي. همدارنګه که انسان دی، که مثال ونه ده، که زما مخ ته ګلاس پروت دی، ګلاس دی. همدارنګه کمپیوټر مخ ته پروت دی، کمپیوټر دی. په سر باندې مې پکې دی. دا ټول ممکن الوجود موجودات دي. که حیوانات دي، دا ټول ممکن الوجود، هغه څه چې تاسو ته په نظر باندې راځي، دا ممکن الوجود موجودات دي. دریم، واجب الوجود موجودات. دا بیا نو کوم موجودات دي؟ واجب الوجود موجودات هغه موجودات دي چې مخکې هم وو، اوس هم شته، بیا به هم وي. د دوی وجود نه فنا کېدونکی دی، د دوی محتاج نه دي، دوی سوپر پاور دی، دوی سپریم نیچر دی، دوی په ټوله معنی پوره دي. 100% بلکې 0% دوی وجود تکمیل دی. دوی کوم احتیاج نه لري چاته، دوی هر کار چې وغواړي کن فیکون. صحیح ده؟ دغه موجوداتو ویش ته لاړ شئ، هلته به تاسو ته اندازه وشي چې واجب الوجود څوک دی. خپل شاوخوا نظر واچوئ، د دنیا په ملکونو نظر واچوئ، د دنیا په قوي انسانانو نظر واچوئ. قوي انسان قوي کېدلی شي، الله تعالی ورته ضعیف ویلی دی، خو کله کله موږ کینو محاورتن وایو که نه چې پلانی ډېر قوي سړی دی. واچوه نظر پې. صحیح ده؟ پلانی ملک ډېر قوي ملک دی. بچی امریکا سپر پاور څوک دی؟ امریکا سپر پاور ده. نه، سپر پاور صرف او صرف د الله تعالی ذات دی. واجب الوجود موجود څوک دی؟ هو الاول والآخر والظاهر والباطن. صحیح ده؟ هغه اول وو او آخر به وي. هغه وخت وو، هغه ذات، هغه الله سبحانه وتعالی هغه وخت وو چې هیڅوک نه وو، او هغه وخت به وي چې هیڅوک به نه وي. الحي القیوم، همیشه ژوند دی. صحیح ده؟ نو دا د الله تعالی تعریف دی. ګوره موږ داسې که دا وایو چې د الله تعالی خالق څوک دی، هر شی خالق لري، د الله تعالی خالق څوک دی. صحیح ده؟ واجب الوجود الله تعالی دی که نه دی؟ د دې پوښتنو د جواب لپاره موږ تاسې قرآن ته مراجعه وکړو. په قرآن کې په سلهاو ځایونو باندې الله تعالی خپل تعریف کړی دی چې زه څوک یم، زه څوک یم. ما مخکې بهترین تعریف تاسو ته وکړو. قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. دا بهترین تعریف دی د الله سبحانه وتعالی. همدارنګه هو الاول والآخر، هغه همیشنی دی، مخکې مو اوس به مي بیا به مي. واجب الوجود تاسو سوچ وکړئ شاوخوا څوک دی. آیا امریکا به 1000 کاله بعد وي؟ د دې کومه ګارنټي شته تاسو سره؟ آیا افغانستان به 1000 کاله بعد وي؟ 100 کاله بعد به وي؟ آیا موږ تاسو چې دا خبرې اترې کوو، دا غټې خبرې کوو چې امریکا سپر پاور دی یا چاینا قوي ده، دا قوت به د چاینا یا د امریکا یا د رشیا 100 کاله بعد وي؟ دې څوک ګارنټي ورکوي شي؟ 10 کاله بعد به دې ګارنټي څوک ورکوي چې دا به وي؟ نو فلهذا موږ د دغه فلسفې نه یو څه لینک ورکولی شو د خدای تعالی وجود ته، چې د الله تعالی وجود چې دی هغه سم تعریف ته ضرورت لري. د الله تعالی د وجود تعریف هم دا دی چې هغه فارسی کې اکثر علما دا مثال ورکوي چې خدای معنی خود آی، د خپل ځان نه راغلی. اوس په دې بحث کول چې یاره خدای نو چا پیدا کړی دی، دا په خپل دا سوال په خپل ځان کې
معتبر سوال نه دی، دا ویلډ کوېشن نه دی. ولې؟ د خدای تعالی په تعریف کې دا نه چې هغه مخلوق نه دی، هغه پیدا شوی نه دی. د خدای تعالی تعریف دا دی چې هغه د چا پیدا نه دی، نه له ده نه څوک پیدا دي. نو فلهذا د هغه په ذات کې دا سوال کول چې خدای تعالی چا پیدا کړی ده په خپل ذات کې، یو احمقانه سوال دی. همدارنګه د ابن سینا دغه فلسفه ډېر ښه کومک کوي موږ تاسو سره چې د الله تعالی وجود ته مثالونه پیدا کړو، د الله تعالی وجود ښه تعریف کړو، او تر څو وکولی شو ځان ته قناعت ورکړو. همدارنګه هغه څوک چې د الله تعالی په وجود باندې باور نه لري هغې ته قناعت ورکړو، او تر څو دنیوي اخروي ګټه مو کړې وي. ډېره مننه، جزاکم الله خیر چې د ویډیو تر پایه پاتې شوئ. تر بلې ویډیو زه سیف الرحمن اشنا در څخه اجازت غواړم، په الله تعالی مو سپارم. ډېره مننه.